محمد ایاز وای چې زما د خور د زوی واده او پاغي ولیمه کې زما د خور کپڑے مور کې شوي او صدا سے پیریان میریان پرازی کا دا سے کیسه بیانولا چې ورتویلی چې دا ټول ورانه دستا خور کې و دستا اورور کې چې محمد ایاز سے هغه خود لري یاد ساته په کچره پیریان پرازی په دنیا کې ټول نه زیات دروغ جن مخلوق چې دا پیریان دي د پیریانو په خبره باندې کا اول خو دا سیز په کار دی چې مونږه تسلیم نکو خو کچره بیا هم چون کې شواهد نه ثابت دا ظاهره باندې راضی په خلکو باندې مونږ لیدل قتل کړی دي نو کچره چا باندې پیریان راضی هم نو دا ټول نه زیات دروغ جن چې دا پیریان دي چې کله په کم زنانه باندې یا سړی باندې راشي کم دروغ وای دی د کم خبره کوي دی لو بالکل اهمیت نه ورکوي دا چې کله انسان په اعتماد کې واخلي دا پیریان نو او پیریانو مقصد څه وي فساد اختلاف دوکا خلق کورونا ورانول کدا مفسدین او فسادګر نه وای دا انسانان بنه تنګولای دا انسانانو باندې برات لې نه دا تکالیف به ول نه ورکولې نو دوی مقصد هم دا تباہی دا چونکه مونږ لا دنیا لا نور اغلی چې رب العالمین په دغه دنیا باندې پیریان آباد کړیو او هغه پیریانو چې څومره لانجی کونجی او قتل او جیدال زکه خو زه عرض کوم چې قرآن کریم فرقان حمید کې چې کله رب العالمین فرشتو ته ارشاد فرمایلو چې انسان م زه انسان پیدا کوم فرشتو ته چې انسان م پیدا کوا دوی به فساد کوي قتل او غارت به کوي په ځمکه کې علما لیکي چې فرشتو د سپت او شدا انسان م فساد کوي د انسان به قتل او غارت به کوي چې فرشتو ته د دې وجه نه پتوا چې په ځمکه باندې مخ کې پریان تیر شوی وو مخ کې جنات تیر شوی وو هغه جنات او قتل او غارت او فساد او سوسو چې هر سو د ځمکه باندې اول پریانو کړیو نو فرشتو دا ګمانو کو چې دا انسان چې پیدا کوي دا هم داسې مخلوق وي لکه پریان مخلوق وي نو مقصد مدا چې دا پریان خبرې بالکل ممنه د پیریان چې چا باندې راشي ټول نه زیات دروغجن دي او پیریان راتګ اول خو اسلام ډیر په مضبوطه باندې دا خبره کوي چې پیریان په انسان باندې نشي راتلی ځکه چې که پیریان په انسان باندې راتګ خبره شروع شي نو بیا چې څوک غلط کار کوي څوک ورانې وکړي څوک قتل وکړي څوک زیاتې وکړي څوک غلا وکړي نو بیا به وایي چې راسه په ځان نه پوهېدم په ما باندې پیریان راغلي وو ما خو خپله دا کار نه دی کړی پیریانو دا کار کړی اول خو اسلام داسې زه منیم نه لکه څنګه مفسرینو وضاحت کړی خو بهرحال که بیا هم د شواهدو نه ثابته شي ظاهري چې کم مشاهدات دي د هغې نه ثابته شي او پیریان څه هم ووایي یاد ساتې د پیریانو خبره کلم ممنئ دا دروغجن مخلوق دی چې کلم چا باندې پیریان راشي او څه خبرې وکړي دا بالکل بې ځایه او فضول خبرې دي پاتې شو جی محمد ایاز صاحب چې کوم وظیفه ستاسو په جناب کې وړاندې کوم دا وظیفه خور ته ووایي چې دا وظیفه د کوي یا مقصتو یا مقیتو یا مقصتو یا مقیتو وظیفه د کوي 300 بار د ورځې او 300 بار د شپې